د 1440 لمریز کال د حجاجو ښوونکو د نوملیکنې وروسته اوس د کندوز ولایت د دغو لسګونو ښوونکو د ازموینې پروسه پیل شوه. د دغه ولایت 15 تنه اوسیدونکي چې د حجاجو ښوونکو په توګه د ازموینې لپاره شړلی شوي د ازموینې له روان بهیر خوښي څرګندوي او زیاتوي چې پایلې به یې هم په روڼ او شفاف ډول اعلان شي. مخکې مې د معلمینو په جمله کې ثبت نام کړی و، لله الحمد. دا اوس مې امتحان ورکړ او امید ده چې انشاءالله که کامیاب سوم والله دې موږ کامیاب کړي، زه په حرمینو شریفینو کې د حجاجو په صحیح معنا سره خدمت کوم. بودن پروژه انشاءالله خودم 100% هستم و دیگه دوستایی که فعلا ما در جریان میبینین، خودتان هم در جریان هستین میبینین. الحمدلله فعلا بسیار پاک همینطور روان است، فعلا 100% انشاءالله روان است، کدام گپی دیگر نیست فعلا. خو د دغه ولایت د ارشاد حج اوقافو ریاست مسؤلینو په خبره له دغو کسانو 21 تنه د حجاجو ښوونکو په توګه بریالي کیږي او زیاتوي چې د ازموینې پایلې به هم ډیر ژر په شفاف ډول اعلان شي. از جمله از این 63 نفر در پروسه سال جاری که به همراه حاج صهیبا عظیم سعودی میشه و به صفت معلم تعیین میشن تقریبا 21 نفر است که اینها همراه حاجی صهیبا هستند به خاطر راهنمایی و به خاطر آموزش مناسک حج اینا مقرر میشوند. د کندوز ولایت د ارشاد حج اوقافو ریاست مسؤلینو د معلوماتو په اساس ټاکل شوی سږکال له دغه ولایت څخه شاوخوا 1000 تنه د حج فریضې ترسره کولو په موخه سعودي عربستان ته لاړ شي چې 21 تنه ښوونکي به یې په دې سفر کې مله وي.